ز په ضمن کې یو روایت بیانوم حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله مبارکه فرمایي زما یو تمنا وه چې ای کاش د حضور سره مې دومره صحبت قائم کړي د حضور هر څه راته معلوم دی کاش چې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم قضاء حاجت دیدار هم وکما روایت کې راځي حضور مبارک چې کله د بیت الخلا نه راووته حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله مبارکه سمدس بیت الخلا ته داخله شوه چیرې د حضور مبارک ز قضاء حاجت دیدار کوم عائشہ بی بی فرمایي چې کله بیت الخلا ته داخله شوم فما ارى شيئا الا اني اجد رائحة المسك پاک مقام کے ماتا حس کارا نشو پاکم دے کہ جو حضور مبارک قضاء حاجت تا تشریف فرماؤ دا غزید لکا دا مشکو دا انبرو پشان خوشبوئی رہا دا وینزا اغلوخ پسر راڑی دیتا پتم نہ لگی کہ دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشبول دی دا مقام مصطفیٰ دے اسوک چوی جس کا نام محمد والی ہو وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں اگر سوک چوی جو حضور مبارک زما پشانتے رہے اگورا کرے دا حضور مبارک دا قضاء حاجت دا دیدار خلق تمنا گانی کری دی او پا نظر آگلے بلکہ لکہ دا مشکو دا امبرو پشان خوشبوئی کئی دا وینزوئی آگا لوخی میں پسر روالو حضور مبارک ما تو پر مائل وینزی دلتا میں لوخی کھو قربان ما خویت استاسو مستعملی وببوي تاسو به استعمال کړي خو ما په سر راړولي حضور مبارک په تدانه وي چې رضا تاسو کار کړی دی یا دا حرام دی یا دا حلال دی اخو چونکی په لا علمه کې دا کار کړو حضور مبارک کو ته فرمایي په جواب کې ای وینځ چې زما د وجود تشبور ستا وجود ته درغلي دی اور د جهنم د باندې حرام شي چلتے چلتے خبره ختمول غواړم مګدا کہ دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا خلقو دا کمال محبت کرے یہ دا کمال میں نہ کرے یاد ساتا حضرت ابو ہریرہ فرمائی وی دا حضور خدمت کی وہ صحابی حاضر شو سکری روایت بیانوں یہ صحابی حاضر شو قربان زما دا بچے وعدہ دے مال یو گفٹ راکا چاگہ دا زان سر خپل بچے لور کما حضرت ابو ہریرہ فرمائی یہ کہ دا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے مثلیت ہم ثابتی گی اور سرور سر د صحابو د حضور سره د محبت او عقیدت اظهار معلومیږي مال یو گفٹ راکا چې ځان سره محفوظ کم حضرت ابو هريره فرمای حضور مبارک ته لاړ شه صحابي یو شیشه راوړه یو بوتل راوړه حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو شیشه خالی راوړه او یو بوتل راوړو او پاک شیشه او بوتل کې حضرت ابو هريره فرمای حضور مبارک خپل مټ مبارک آستین مبارک خپل مټ مبارک ښکارا کړي په ګوت مبارک باندې خپل خوله را جمع کوله ای په بوتل کې به جمع کوله د یو لاس مبارک نه ټوله خوله په دغه بوتل کې جمع کړه د بل نه ټوله خوله په دغه بوتل کې جمع کړه هغه بوتل د خولې نه ډک شو حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک هغه خپل خوله مبارکه هغه صحابي له ورکی لاړ شه صحابي دا ستاسو بچی گفت شو دا ستاسو بچی تحفه شو دا خپل بچی ته لګول لکه د عطر با خوشبوئی کوي روایت کې راځي وی دا صحابی فرمایي د چاته چې کومه تحفه ورکړې وه وی زما بچی چې به کله هغه د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جسد مبارک سره چې تعلق دی د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم متعلقات دي خوله مبارکه ده چې کله به زما بچی په خپل وجود باندې په خپل لباس باندې د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک خوله مبارک ولګوله لکه د مشکو عنبرو خوشبویي به کوله دا صحابي حضرت ابو هريره فرمایي وی هغه کور کې چې کوم کور کې به دا بچی اوسېده هغه کور ته به د هغې نه پس بیا د خوشبویۍ والا کور ویلې کېده ځکه یاد ساتئ دا د کمال محبت دی